مومن شاه عادل صاحب نن ستاسو د وړاندې دی او یو مزیدار غزل به ترې په ترنم کې اورو. مومن شاه عادل صاحب، تاسو عادل صاحب ووایئ یو غزل. ملګرو حال زما د ستړې زندګۍ مه پوښتئ، ملګرو حال زما د ستړې زندګۍ مه پوښتئ، د وخت ستم راله داغونه په زړګي جوړ کړي، د وخت ستم راله داغونه په زړګي جوړ کړي. نن هم هغه خلک زمونږ وینو ته تږي ناست دي، نن هم هغه خلک زمونږ وینو ته تږي ناست دي، د کومو خلکو نه چې ما او تا سړي جوړ کړي، د کومو خلکو نه چې ما او تا سړي جوړ کړي، د وخت ستم راله داغونه په زړګي جوړ کړي. او په نه خبره ورور ضرور ګریوان ته لاس اچوي، په نه خبره ورور ضرور ګریوان ته لاس اچوي. ایرسړان د کړو ځان ایرسړان د کړه ځینې خلکو ځان نسپي جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه په زړګي جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه په زړګي جوړ کړي. او موږ چرې هم د نورو غوره ځان ګڼلی نه دی، موږ چرې هم د نورو غوره ځان ګڼلی نه دی، خپل موران پرېښي وران کارونه مو پردي جوړ کړي، خپل موران پرېښي وران کورونه مو پردي جوړ کړي، د وخت ستم راله داغونه په زړګي جوړ کړي. او زما تر دې دمه غمجنې سترګې وچې نه شوې، زما تر دې دمه غمجنې سترګې وچې نه شوې، د فراق اوښکو مې په مخه د غم لښتې جوړ کړي، د فراق اوښکو مې په مخ د غم لښتې جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه په زړګي جوړ کړي. او حقل حیران کړي د سینو نه راوباسي زړونه، حقل حیران کړي د سینو نه راوباسي زړونه، دا بعضې ښکلي رب څومره ډولي جوړ کړي، دا بعضې ښکلي رب څومره ډولي جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه د زړګي جوړ کړي. او ډېره خوشحاله شوه هغه چې ورته دا مې ووې، ډېره خوشحاله شوه هغه چې ورته دا مې ووې، نتکۍ د سرو درله مې لاسو له بنګړي جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه په زړګي جوړ کړي. او د نن واګدارو په موږ کمې چارې ونه کړلې، د نن واګدارو په موږ کمې چارې ونه کړلې، ځان ته هوښیار وایي زموږ نه یې څاروي جوړ کړي، ځان ته هوښیار وایي زموږ نه یې څاروي جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه په زړګي جوړ کړي. او چا چې د رب د رضا خیال هره لحظه ساتلې، چا چې د رب د رضا خیال هره لحظه ساتلې، خدای هغه خلک په دنیا کې مثالي جوړ کړي، خدای هغه خلک په دنیا کې مثالي جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه په زړګي جوړ کړي. او ستا د وږمه ځوانۍ په خوشبویي ژوندی دی، ستا د وږمه ځوانۍ په خوشبویي ژوندی دی، د عادل مخې ته دا ستا حسن سپرلي جوړ کړي، د عادل مخې ته دا ستا حسن سپرلي جوړ کړي، د وخت ستم راته داغونه په زړګي جوړ کړي. ډېره مننه.